افغانستان نه راوړي په ګیر باندې روزې نه دا غیره دی افغانستان کې کابل ناراضي دته نوم یې ننګ ورځ کړه پنځه کړه ته وګورو کله شپږ کړه ته کله څلور کړه ته دغه ننګا چې ګورا او وګو بل څه نه دی دغه په خبرونو راځي د ځان سره بوتل کې ونی بوتل دي لیکن ځان سره دی کسان راځي دا بوتل په سل لو پای او دا غټ بوتل شه دا په دوه سو وای او دا ګلاس په سل لو پای او نو شي په 500 وای ګرمي سره کمیږي.